السلام علیکم کرانه دوستان نن بزه تاسو ته د کرکټ په حق باندې یو څو تازه او ډیر مهم خبرونه درکوم چې خاص کر زه به تاسو وایم چې د افغانستان کرکټ بورډ به دغه د افغانستان راتلونکي لوبې چې کومې ترسره کیدونکي دي دغه ته به د افغانستان لوبډله کله اعلان یاغه به زه تاسو وایم بل به زه تاسو وایم چې د افغانستان دغه ځوان لوبغاړی د افغانستان 19 کلن ټیم هم که خیر دوبۍ ته رسېدلی دي چې هلته به دوی ایشا کپ کې لوبه ترسره کړي او دې نه علاوه به زه تاسو ته د نجیب زدران په حق لبانم یو ډیر زبردست خبر درکوم او رشید خان په حق لبم زه تاسو ته وایم چې هندوستان ډیرو زیاتو رپورټونو کې دغسې خبر راغلی ده چې رشید خان اول نه اخیستل سوی ده. ویډیو تر اخره پورې وګورئ په هر څه به تاسو پوه سئ. نو راځم اول زه تاسو ته دغه سریلانکا پریمیر لیګ نه یو خبر درکوم چې سریلانکا پریمیر لیګ کې نن نجیب زدران یو زبردست بیټنګ د خپل ټیم لپاره ترسره کړی ده. بلکې موږ به ووایو چې ډیر وخت وروسته نجیب زدران خپل ټیم ته یو ډیر مهم رنزونه کړي دي. په دغه لوبه هغه نوین الحق ټیم چې کوم د هغوی سره الیمینیټر لوبه ترسره کړله ډیره مهمه لوبه وله چې په دغه لوبه کې د نوین الحق دوی ټیم اول بیټنګ ترسره کړی و. 146 رنزه ټارګټ یې د نجیب زدران دوی ټیم ته ورکړی و. که موږ دلته وګورو نه کریم جنت ته موقع ورکړی ور کریم جنت په درې بالو باندې 19 رنزه کړي دي. یوه شپږیزه او یوه څلوریزه یې خپل ټیم ته وهلې ده. خو بل طرف ته به زه تاسو وایم چې نجیب زدان دوی ټیم دغه ټارګټ بیا پوره کړی ده. نجیب زدان هالند کې 30 رنزه کړي خو ډېر اساس وخت کې ډېر مهم وخت کې په 28 بالو باندې 30 مهم رنزونه کړي چې پکې دوه غټې شپږیزې او یوه څلوریزې وهلې ده. همدغسې د نجیب زدان دوی ټیم دغه 19 اول کې دغه ټارګټ پوره کړی او دغه سره مخکې راونډ ته کوالیفای کړی. یعنی سبا به دوی که خیر سیمی فاینل لوبه ترسره کړي دغه د ګوربز دوی ټیم سې کوم ده د دوغې لوبه روانه ده. د دوغې لوبه غ نور احمد دوی ټیم سره اوس هم د کوم وخت کې زه ویډیو جوړوم دغه لوبه روانه ده او ماشاءالله ګوربز مرکه ډېر ښه روان ده. دغه کې هر یو ټیم دغه لوبه وبایلې سبا ته به که خیر دغه د نجیب زدران دوی ټیم سره لوبېږي. بل طرف ته نوین الحق بیا یو ځل بیا زبردست بولنګ ترسره کړی حالان کې دوی خو لوبه بایللې ده. 30 اورو کې 26 رنزه ورکړي یو لوبغاړی موټ کړی ده. کریم جنت بیا 2.15 اورو کې 30 رنزه ورکړي خو کوم لوبغاړی نه ده اوټ کړی. دغه د کریم جنت اولنۍ لوبه وله خو دوی وبایلله. دغه سره د دوی ټیم هم دغه سریلانکا لیګ نه اوټ سوی ده. بل به زه تاسو ته دغه بیګ بیش لیګ نه یو خبر درکوم چې نن هم په بیګ بیش لیګ کې یوه لوبه ترسره سوله. دغه لوبه د مجیب زدران دوی ټیم لوبه ترسره کړله خو دغه لوبه مجیب زدران دوی ټیم بایللې. دغه بل ټیم 190 رنزه ټارګټ په 20 اورو کې ورکړی او د مجیب دوی ټیم 133 پورې دغه رنزونه ورسول او همدغسې ټول لوبغاړي ورسول. په نن لوبه کې مجیب دومره خاص بولنګ نه ده ترسره کړی. 30 اورو کې 30 رنزه ورکړي خو کوم لوبغاړی هم نه ده اوټ کړی. سبا ته هم بیګ بیش لیګ کې یوه لوبه ترسره کیږي. هغه بیا د نورو ټیمونو لوبې سبا ته ترسره کیدونکې ده. دې نه علاوه به زه تاسو ته دغه د افغانستان ځوان لوبغاړي چې کوم دي افغانستان 19 کلن ټیم نن د دوبۍ په طرف باندې روان سوي دي او دوبۍ ته په خیر سره رسېدلی دي. د افغانستان 19 کلن ټیم به که خیر درویستم تاریخ باندې پاکستان سره یوه ډیره مهمه لوبه ترسره کړي. درویستم تاریخ لوبه د افغانستان دغه ځوان لوبغاړو لپاره ډیره مهمه ده ځکه که دغه لوبه افغانستان وګټي نو 80% چانس لري چې مخکې راونډ ته یعنی سیمی فاینل ته هم کوالیفای وکړي. د افغانستان ځوان لوبغاړي خو پوره امید لري او دغه ټیم هم چې کوم ده ډېر ښه ټیم یې یعنی ټاکل سوی ده. دوی پوره امید لري چې موږ به که خیر ایشا کپ او 19 کلن نړیوال جام کپ کې ډېر ښې لوبې ترسره کوو او پوره کوشش به کوو چې پاکستان نه دغه مهمه لوبه په ایشا کپ کې وګټو. دې نه علاوه به زه تاسو ته وایم چې د افغانستان دغه ملي ټیم چې کوم راتلونکې میاشت کې نیدرلینډ سره د 3-50 اوریزو لوبو سیریز ترسره کوي. زیاتره ملګري دغه پوښتنه کوي چې دغې ته به لوبډله کله اعلانوي. افغانستان کرکټ بورډ به دغه ټیم کله اعلانوي. زه به تاسو ته وایم چې دغه څو ورځو کې به که خیر افغانستان 40 نه زیات لوبغاړي د قطر په طرف باندې روان کړي. 40 یا 25 لوبغاړي به دوی هلته قطر ته لیږي. هلته به دوی تمرینات ترسره کوي. دغه دوی خو وایي چې دغه یو میاشت به هلته تمرینات ترسره کیږي. هغې نه وروسته به بیا 15 یا 16 لوبغاړي نیدرلینډ خلاف لوبیږي او دغلته زیات چانس لري چې ځوانانو ته هم چانس ورکړي ځکه میرویس اشرف پوره آماده ده او پوره کوشش کوي چې زه به پوره کوشش کوم چې حق حقدار ته ورکړم ځکه میرویس اشرف پخوا وخت کې هم د ځوانانو ډېر طرفدار و او دا خپله دغه خبره کړې ده چې باید دغه سینیر لوبغاړي چې کوم دي دوی باید سیټ ته سي او خپل ځایونه دغه ځوان لوبغاړو ته ورپرېږدي. نو ګورو میرویس اشرف خپله خبره څومره عملي کوي.
دغه به دغه 25 لوبغاړو نه وروسته چې کله 15 یا 16 لوبغاړي اعلانېږي نیدرلینډ سره چې کومې لوبې ترسره کېږي هغلته به که خیر موږ او تاسو ته واضحه سي. بل به زه تاسو ته د افغانستان رشید خان په هکله باندې ما تاسو ته هغه څو ورځې مخکې هم دغسې خبر درکړی او سې ډېرې پخې خبرې روانې دي چې رشید خان اول نه لکنو سره خبره خلاصه کړې ده. دغه تاسو وګورئ هندوستان مختلف رپورټونو کې نن یو ځل بیا دغسې خبرونه راغلي دي چې دغه لیست تاسو وګورئ د احمد آباد ټیم درې لوبغاړي هم دوی ښودلي دي او د لکنو ټیم درې لوبغاړي دوی ښودلي دي. احمد آباد ټیم کې تاسو وګورئ شریس ایر وای اخیستل شوی ده، هارډیک پانډیا او ډیوډ وارنر اخیستل شوي دي. شریس ایر وای په 20 کروڑ هندي پیسو باندې اخیستل شوی، هارډیک پانډیا په 14 کروڑ هندي پیسو اخیستل شوی او ډیوډ وارنر بیا په 12 کروڑ هندي پیسو له خوا نه احمد آباد اخیستلی ده. او لکنو ټیم تاسو وګورئ دوی بیا کیر راهور، رشید خان او ایشان کیشن دغه درې لوبغاړي وای لکنو ټیم اول نه اخیستلی دي. کیر راهول په 20 کروڑ هندي پیسو اخیستلی ده، رشید خان په 14 کروڑ هندي پیسو اخیستلی او ایشان کیشن په 12 کروڑ هندي پیسو باندې اخیستلی ده. خیر که خیر دغه دوه درې ورځې وروسته به دغه خبره واضحه سي چې په دغه خبره کې څومره حقیقت ده. موږ او تاسو به رسنیو ته به دغه خبر راووځي او موږ او تاسو به مونه خبر یو. خو ډېر زیات امکان لري چې لکنو ټیم رشید خان اول نه یا رشید خان سره خبره په 14 کروڑ هندي پیسو باندې خلاصه کړې ده. همدغسې تازه خبرو لپاره تاسو دغه چینل هم درسره سبسکرایب کولی شئ.